د ورور سوال کړي چې موږ په دې سي ملکونو کې اوسېګو چې دا وی ورځ ډېر وګدی نو آیا موږ د روجي حساب او د غشن د منځ حساب باغه وخت لګولې شو کم وخت چې د سعودي عربي؟ الجواب کم مسلمانان چې په هغه ملکونو کې اوسېږي چې هغه د قطب شمالي طرف ته راځي نو دا په دوه قسمه دي دا خلک یا د دوی دوه قسمه حالات دي. یو هغه دی چې په داسې ملکونو کې اوسېږي چې شپه ورځ پکې راځي په څلېرویشت ګنټو کې شپه ورځ پکې راځي. اوس دا جدا مسله ده چې شپه پکې ډېره لنډه راشي اوس د دوو ګنټو دپاره پکې شپه راشي ټوله شپه درې ګنټې یو ورځ لنډی دا په جدا مسله ده خو شپه او ورځ په چوبیش ګنټو کې راځي. نو چې کله څلېرویشت ګنټو کې شپه ورځ راځي نو دلې نه دی جایز چې دی د روژه ونیسي یا د مونځو کې د بل ملک په وخت باندې یا هغې له اعتبار ورکړي نه دی به د خپل وخت سره عبادت کوي. پنځه وختونه دي د مونځونو پنځه مونځونه دي دا به دی په معروف ټیمونو کې کوي. اوس وایي چې ماښام ماسوته منځ کې ټیم ډېر لږ راغی او د ماسوتن او د سهار منځ کې ټیم ډېر لږ راغی منځ کې داسې څه کار نشته چې لږ راغی او که ډېر راغی وه خو چې شپه ورځ پکې راځي نو بیا به خپل وخت ته دوی ګوري چې شپه هم شتې ورځ هم شتې. عام دلیل ده کوي ان الصلاة كانت على المؤمنين کتابا موقوتا الله وایي مؤمنانو باندې مونځ په خپلو خپلو وختونو کې لازم شوی دی او خپل خپل وختونه یې دي لري. دغه شان روژه ده لکه ورور تپوس خصوصا د روژې په باره کې کړی وایي ورځې ډېره اوږدوي نو موږ د سعودي عرب په وخت سره روژې نیولی شو یار وایي سعودي عرب کې ورځ دومره وي شپږ ګنټې یا پنځه یا څلور یا وي نه چې شپه ورځ په کشتي په څلېرویشت ګنټو کې که دا ورځ اوږده ده او که دا ورځ لنډه ده ورځ د دقې روژه به نیسي. الله عامه خبره کړې ده وکلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل. الله وایي چې کله سهر تاسو روژه ونیسئ سهر راختو سره نو روژه به پوره کوئ د شپې پورې او دا نه دي ویلي چې دا ورځ به اوږدی او که دا ورځ به لنډی اوس دا اوږده ده او که دا لنډه ده او دا به روژه نیسي. نو دا اولنی حال شو. اولنی حال د کومو خلکو دی چې په چوبیس ګنټو کې شپه ورځ راځي نو دوی به هم د خپل وخت مطابق منځونه کوي او د هغې د مطابق به دوی روژې نیسي که شپه پرې اوږدیږي که ورځ پرې اوږدیږي که شپه پرې لنډیږي او که ورځ پرې لنډیږي. دویم قسم هغه دي او دویم حال په دوی باندې دا راتلی شي چې یو سړی په داسې ملک کې اوسېږي چې په هغې کې په څلېرویشتو ګنټو کې شپه ورځ نه راځي یعنې دواړه پکې نه راځي. بعض ملکونه داسې شتي چې هلته ورځ دوه ورځې ورځي او بیا دوه ورځې شپې شپې داسې ملکونه پکې هم شتي لکه موږ سره بعضو کسانو رابطې کړي چې یو هفته ورځي او یو هفته شپې. اوس د دې ملکونو مسله جدا ده او د دغه علاقو ځکه چې هلته په څلېرویشتو ګنټو کې په څلېرویشتو ګنټو کې شپه ورځ دواړه نه راځي بلکې بعض ملکونه پکې داسې دي چې په اوړي کې نور بالکل نه ډوبېږي او په ژمي کې نور نه راخېږي. بعض ملکونه داسې دي ګورئ په ټول اوړي کې نور نه ډوبېږي ورځي او بیا په ژمي کې شپه وي ټوله په میاشتو میاشتو شپه وي په میاشتو میاشتو ورځي.
نو اوس دوی به څه کوي؟ دوی به اندازه لګوي. لکه څنګه چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې د دجال خبره وکړه چې دجال روزي، نو اولنۍ ورځې څومره ده؟ کال، بیا میاش، بیا هفته، او بیا باقي ورځې زموږ د دې ورځو په شان دي. صحابه کرام وی رسول الله منځ به څه کوي؟ اندازه لګوي. تاسو به څه کوي؟ اندازه به لګوي. ودو به څنګه اندازه لګي؟ په دې کې د علماو اختلاف دی. یو قول دا دی سلیریش ګینټي دي کنه، نو دوی به سلیریش ګینټي حساب کړي. دولس ګینټي ورځ شوه او دولس شپه شوه، بس په دې اعتبار سره به دوی روجې هم نیسي او بیا دې پکې د منځه وخت هم تقسیم کړي. وایي داسې اندازه دې ولګوي. بعض علما وایي نه، مکې او مدینې ته به ګوري. دا لا قوه لا، دوی به مکې او مدینې ته ګوري. څنګه چې په مکه او مدینه کې د منځه ټیمونه دي، ورځ ده، شپه ده، د قشن به دوی حساب لګوي. ولې؟ وایي ځکه چې مکه او مدینه کې وحي نازله شوې ده. دریم قول دا دی، او دا راجح قول دی، مضبوط قول دا دی، چې دوی به نږدې ملک ته ګوري په کوم کې چې سلیریشو ګینټو کې شپه ورځ راځي. دا راجح قول دی. دومره لرې لېږي مکې ته او مدینې ته او بل ملک ته او بل ته نه، نږدې ملک چې دی هغه ورته یاد کړه. دوی به کوم ملک چې په ټولو ملکونو کې دوی ته نږدې دی او په سلیریشو ګینټو کې پکې څه راځي؟ شپه ورځ پکې راځي. چې په سلیریشو ګینټو کې شپه ورځ راځي، نو دوی به هم د هغوی د وخت مطابق روجې نیسي، منځونه به کوي، دغه اندازه به لګوي. دوی ورسېدې په دې مسئله باندې که نه؟ د تفصیلي مسئله ده ګورې. او اکثر ملګري دې باره کې تپوسونه کې کوم چې بهر ملکونو کې اوسي او دغه ملکونو کې چې ورځې ډېرې اوږدې، بعض ملکونه پکې داسې لکه ورځ پکې صرف دویش ګینټې او شپه دوه ګینټې. نو دا سوال دغه داسې کسانو کړی وي، ورځ ډېره اوږدې، اوس موږ روجې نیسو، نو دویش ګینټې به څوک روجې نیسي؟ نو موږ به دا ورځ دومره حساب کړو څومره چې د سعودي عرب ورځ ده. دا طریقه صحیح ده؟ ولې؟ په 24 ګینټو کې شپه ورځ راځي. چې شپه ورځ پکې راځي، بیا نورو ملکونو ته سره ګوري. وایي نه چې دویش ګینټې ده، الله دې کړي چې دریش ګینټې، خو شپه ورځ خو راځي که نه؟ مسئله بیا دا وګوره چې شپه ورځ په سلیریش ګینټو کې نه راځي. نو د هغوی لپاره راجح قول داری چې څه به کوي؟ نږدې ملک ته دې وګوري، هغه نږدې ملک چې پای کې په سلیریشو ګینټو کې شپه ورځ راځي، بس د هغوی تابعداري دې کوي. والله اعلم.